دا 1.50 باندې اخیری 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 1.50 باندې صح او هغه 95000 اخیری اخیری 95000 او 95000 فایده خو هغه باندې سلور خو بي هغه دوه ده هغه دوه ده او او دا به سلور صح د دې برک سرویس سره ته د دې 120 120000 روپے څخه دی کنه اخونه کړی دي نه دا کچا کچا لیلا ته بیا کې دې بیا کو جی 145000 اخیری به سوی اخیری 40 وای دی او اخونه اخونه سلور اور تیسرے کی 1.45 اس کی بھی ہے 1.45 1.45 روپے بیا کی اور فائنل کیا ہے فائنل 1.35 اور 1.35 روپے فائنل ہوئی دی 1.45 ہوئی اور 1.35 روپے فائنل ہوئی السلام علیکم ناظرین امید دے چے رو جوڑ بے اور مونگا ویڈیو گانے بگورے انجوائی کوئی با نن مونگا تاستا بیا دا خبر خوش ٹی وی سرا دا رنگ روڈ منڈی تر اغلیو زمونگا سا ویورز ڈیمانڈو چی مونگتا جوٹے ہو خیا مونگتا سخی ہو خیا نو کوشش پکو مونگا تا چی جوٹے ملوشی جوٹے بتا ستا خیو سخی بتا تا خیو او آئی قیمتون هم خیو بی پاریانو سر بخبری کو تاسو بخ واوری ناغی چی سری تونه دی کوشش پکو چی آغی پا خلا مونگ سر خبری ہو کی او داغی پا جبا که تاسو واوری داغی ری تونه نو رازی در رنگ روڈ منڈی دا چکر لگو قیمتون هم تاسو پخپل آوری جوٹی چی ملوشی اوام تاسو وینی او د خپل خوخ سروی خوری که شرط داره چی تاسو ویدیو پورا گوری نو تاسو تا بعضی اوقات داسی وشی چی ستاسو د خوخ سروی چی آغا دا ویدیو پا آخر کی راشی نو مونگ تا دا پتن لگی چی ستاسو چوائی سره که تاسو ویدیو پورا گوری نو دا با تاسو تا آسان پریوزی او تاسو تا آغای که سوالونا کوستین نوری نپیدا کیگی نو دا ویډیو امید ده چې تاسو خوښ شي او شیر کړئ لایک کړئ خیبر سوشل ټی وی سبسکرایب کړئ تاسو ته روزانه اسنه سره اپډیټس راځي پر ډیلی بیسس باندې موږ ویډیو غو ورکو ان شاء الله چې تاسو په توقعاتو پوره کېدو کوشش کوو راځي زموږ سره اوسئ او جی دی غاخ کړی دی کټیان نه نکړیا کچي دې دوري او دا دوري جی تاسو دې سبا یو د دې یو لک پنځل لس اخیری سوال اخیری لس خو پخی خبرې کوم غنا دلته مونږ چا سره کچ خبر نو خپل کسبانو نو بس 1,10,000 1,10,000 روپۍ غاخ کړی دی او جی دا غاخ کړی دی دو دی جی او دام دورا کټیانو جنې کړی دې 15 دیم غواړو دام بلس ورکو واو 1,10,000 او جی او ماشاءالله او بل بل د جرا غواړو 95000 غواړو جی 95000 او بازارونو مازارونو لګ مټشوي ولې غو خو ما خو بازارونه نشته فاینل وای نه فاینل نه فاینل به 90 ورکو هغه ته غواره خو بس بازارونه غو خو نشته نه بس بس دا کاروبار په شل مل خرڅېدا بس اوس خو بس کسابي لاندې کنه او جی نه دا خو دی وی چې میاشت دوه پس پر اختر نه خکیږي مارکیټ خنه خشوي دی کنه ډیر خشوي دی اچھا ها ساویراله کنه ساوی منډیانه ټولړه کی دیو ها ها مالډیر دی او جی او سورځ کې دا سخینه ډیره زیاتې وسخینو او سخینو غواړم بس کې شاد شو غواړم سکی روان دي دوبه تا کویت تا ها او دا سرویل ډیر زیات روان دي غوخه روانه غوخه روانه په لاور د پټریان نه اچھا او لاور پټریان روان او خود د بادب روانه دا دام نه 1000 روپے کیلو ال ته خرید کین نو نو بیا خو بریټ نور زیاتی او زیاتی کی خود تل نه کنه ته خبر کنه اچھا او په پنجاب کې لري زما جی نومان شاہولی 311 50 48 956
ریجوټه 120000 غوخنه کړی دوه غخیره او خوکه سر داس خچې نه هغه 130 130 او د دغه فاینل سوای فاینل اخیری 115 باندې ورکو 115 او درته د جوټې بم دغه سی جوټ 110 110 اخیری نوم سوې تاسو طارق طارق ټلیفون نمبر 0303 85 70 676 د دې برک سرویس سره د دې 120 120000 روپے سخے دے گا نا راکھنے کھڑی دی نا دا کچھا دے لا آزاد دیم نمبر اگا 115 115 اگا ہم کچھا دے گا آخری مطلب 115 بانے آخری 15 بانے 15 بانے سیدہ دا 110 بانے آخری 110 بانے آخری دا برگ دا جوٹی دیو سا اگا جوٹی دی 10 جوٹ پس بولا دا 150 بانے آخری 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 150 بانے او هغه 95000 اخیری اخیری 95000 او 95000 پیدا خو هغه باندې سلور خو بي هغه دوه ده هغه دوه ده او دا به سلور هغه ریټونه خيجي که کوزي سب بس ریټونه خو بس چې وخه ګران شي خه ماخه ریټونه خيجو شي ریټونه وخه ارزان شي ریټونه راکمېږي بس اچھا شمال کمې راشي کنه ها نو بس خه ماخه بیا وخه ګرانېږي سروي مو سره خيجي د دې سوای د دې یو لک او کومه به پکې یار 1 لک فائنل ریټ دی فائنل او د دې نمبر 120 فائنل ریټ دی 120 هغه 135 فائنل ریټ دی او هغه 120 هغه نورم نمبر چې دی 120 دا غوا هغه دا فائنل ریټ دی فائنل ریټ صحیح دا تاسو نوم سره محمد ولی او ټلیفون نمبر 0318 498 93 97 اس کی کیا ریټ ہے اس کا 160 فائنل فائنل 145 145 جی دانت کچھ ہے کچھ ہے اور اس کے ساتھ یہ دوسرا اس کا بھی ایک ریٹ ہے ایک ہی ریٹ ہے دونوں کا ایک ہی ریٹ 45 ایک 45 یو لاکھ 45000 روپے یو لاکھ 45000 روپے اور 145000 روپے دے دے بل ہم ہوئی کچھ جی یو لاکھ 45000 روپے اور تیسرے کی 145 اس کی بھی ہے 145 145 یو لاکھ 45000 روپے باقی اور فائنل کیا ہے فائنل 135 او یو لاکھ 15000 روپے فائنل ہوئی دی یو لاکھ 45 ہوئی او یو لاکھ 15000 روپے فائنل ہوئی اور یہ کالی رنگ کی جو ہے ان دونوں کا ایک ہی ریٹ ہے ددی ہم 135000 ہوئی یو لاکھ 15000 روپے وہ تو چھوٹا ہے میں ہاں وہ چھوٹا ہے اس کی کیا 115 ارے یو لاکھ 15000 روپے ہوئی اخر تاس تو مت کیمرے سے چگوری 115000 روپے سب کچھ ہیں ہاں سارا اور یہ جوٹے تین دانے ہیں چار چار ہیں تو یہ جو پہلے نمبر پہ ہے اس کی کیا ہے 320 320000 روپے درے لکھا اور 60000 روپے اور فائنل کیا ہے اس کی فائنل 255 265 اتنے پہ ہو جائے گا 255 دو لکھا اور 55000 روپے اور اس طرح دوسرے نمبر پہ ایک ہی ریٹ ہے دونوں کا 255000 دو لاکھ 55 اچھا یہ گبن ہے تو یہ تو مہنگی ہوئی پھر 320 ہے اس کو درے لکھا اور 60000 روپے دے دگے ہوئی فائنل دگا بلار بشری دے درے نمبر چولا رہا اس کے بعد یہ 145 145 بچری جو ہے ادھا چیز کم اس خیتہ اس تخکر یو لاکھ 15000 روپے اور یو لاکھ 15000 روپے آخری ہوئی یو لاکھ 15000 روپے آخری ہوئی اور یہ جو بیٹھا ہوا ہے 170000 روپے یو لاکھ 80000 روپے فائنل کیا ہے 155 یو لاکھ 55000 روپے آخری ہوئی دانت سب کچھ ہیں اور یہ جو آخری ہے اس کا 125000 روپے یو لاکھ 55000 روپے آخری ریٹ ہے یو لاکھ 55000 روپے نام کیا ہے شعیب ٹیلیفون نمبر 0315 91 55 063 ناظرین تاسو کتل رنگ روڈ منډه چکر تاسو لگاو د جوړ ټوري ټومنګ تاسو خپل کټوم درته خپل د سخوس خیانو ټوم درته خپل نبی پایانو نمبر مې سره شیر کړی تاسو اوریدل خبرې اترې امید دی چې د خبر سوشل ټي وی دا ویډیو تاسو خوښ شي دا تاسو سبسکرایب کړئ لایک کړئ او دا شیر کړئ تاسو ته مونږ ډیلی بیسز باندې دا ویډیو غانې داسې دلچسپ پروګرامونه خیو ته کله بعد د برزه ته خیو د چرګانو د ته خیو اصل او د سروم در ته خیو نو ان شاء الله زموږ دا رابطه وي د نن ورځې د پاره د رنگ روډ منډه نه الله حافظ